اوس یو انسان کې چې د ویټامین سی کمی وي نو د وریو نه وینه ځي یا زخم لیټ جوړیږي. د ولې دا لیټ جوړیږي؟ د وریو نه د وینه لاړه ولې؟ مطلب دا دی چې ټیرینګ وشو کنه، رګ وشلېدو کنه، دننه نری نازک نازک رګونه دي، کیپیلریز دي، ډېر ماینوټ رګونه دي، دغه رګونه وشلېدو، ډیلیکیټ رګونه دي، خو رګ چې وشلېږي وینه به راوځي کنه. اوس رګ وګورئ وروره چې رګ کې څه چل شوی دی، ولې وشلېدو؟ دا یو رګ داسې کولاو کې دننه پکې وګورئ. دا جی السلام علیکم، سن ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. ډېر مخکې ډېر وړاندې څه خلک وو چې هغوی به په سمندرو کې مزلې کولې، شکار به یې کولو، ډیوټیانو به یې کولې. نو هغه خلکو ته به یوه بیماري راتلله، یوه مسله به ورته راتله چې هغوی د دې وریو نه به وینه تلله. هسې چې به داسې مخ ته زور ورکړو یا به دا ځای داسې وګرو نو وینه به تنه روانه شوله، یا به هسې خولې کې ګوته مته ووهله نو وینه به تنه روانه شوله، یا به د هغوی زخمونه ډېر لیټ جوړېدلو، نه زخم به په اسانه باندې نه جوړېدو. بیا یو سړی رالو، د هغه نوم دی جیمز لینډ. دې سړي څه چل وکړو، د دغه کې سیلرز نه د چې کوم سمندر کې کوم کسان روان دي، د دې نه څه کسان بیل کړل او دوی ته تازه فروټس، تازه سبزي، او په فروټو کې هغه فروټ چې هغه تروش وو، مالټا، کینو، لیمبو، دغه سامان یې ورته څو کسانو ته ورکړل دلته. نو دغې سره یې دوی د دې وریو د وینه لغوندې بنده شوله، بیا به نه راتله دوی نه دا مسله لږه لږه ختمه شوله. دې سړي ورته دا ورکړل. دا چې کوم کسانو ته د وینه راتلله، دا زخمونه نه جوړېدلو، دغې کنډیشن ته، دغې حالت ته یا دغې بیمارۍ ته دی نوم ورکړی و، څه ورته سکروي، دا نوم یې ورته ورکړی و، سکروي. خو د جیمز لینډ چې کله دا لیمبوان د تروش سامان ورکړل دی ته، او دی سره دی دا مسله حل شوه. نو دی جیمز لینډ په دغه سامان کې د څه د وجې چې دا مسله حل شوه، دغې ته یې ووایي انټي سکروي فیکټر، دا نوم یې ورته ورکو چې وایي په دې لیمبو کې یا په دې مالټې کې دا شی دی، انټي سکروي فیکټر دی. بیا دا جیمز لینډ دا کار کله کړی دی؟ په 1840 کې، 1747 کې دا کار کړی دی. ډېر یو نیم سل کاله پس بیا په 1913 کې څوک رالو؟ البرټ جیورجي رالو، البرټ جیورجي. د لیمبو کولاو کو یا دغه مالټای کولاو کله، او دغه کې دغه سیز راویستل، لیبارټرۍ ته لاړو، ټول سټرکچر یې وکتو او وی چې بھئی دا خو یو ډېر اهم سیز دی، یو کیمیکل دی. نو دغې ته به کیمیکل ته نوم ورکو څه شی؟ اسکوربیک ایسډ. د ای مطلب دی اگینسٹ، یعنی مخالف. ای ډېر ځایونو کې ای ټکی راځي د ټکي نه مخکې، دا لا سابقه ده ای. او سکوربیک مطلب دی سکروي، یعنی د دغ کې بیماری مخالف سړی. دې ته بیا نوم ورکو وروستو ویټامین سی، چې دا څه شی دی؟ ویټامین سی دی. اوس یو انسان کې چې د ویټامین سی کمی وي نو د وریو نه وینه ځي یا زخم لیټ جوړیږي. د ولې دا لیټ جوړیږي؟ د وریو نه د وینه لاړه ولې؟ مطلب دا دی چې ټیرینګ وشو کنه، رګ وشلېدو کنه، دننه نری نازک نازک رګونه دي، کیپیلریز دي، ډېر ماینوټ رګونه دي، دغه رګونه وشلېدو، ډیلیکیټ رګونه دي، خو رګ چې وشلېږي وینه به راوځي کنه. اوس رګ وګورئ وروره چې رګ کې څه چل شوی دی، ولې وشلېدو؟ دا یو رګ داسې کولاو کې دننه پکې وګورئ، دا پیپ دی. تاسو را کولاو کې دا پیپ، دې دا غاړې باندې نظر واچوئ، دا غاړې باندې چې دا کم سیلز پراته دي، دا کم سیلز دي؟ دا کنیکټیو ټیشوز دي کنه. دا کنیکټیو ټیشوز نه یو سیل راواله تر وره، دا سیل راواله، دا یو د دې غاړې والا سیل راواله، د دې رګ نه مې زه وینه څنګه راوباسم؟ خو دا دیوال به شلومه که نه، ما وری چې وینه روانه شي، خو دا دیوال وشلېږي، د یو رګ دیوال چې ته وشلېدو. نو د دې دیوال باندې چې دا کوم سیلونه پراته دي، دغه نه یو سیل راواله. دې سیل ته ویلی شي څه شی؟ فیبرو بلاست سیل. ګورئ یو فیبرو بلاست سیل ته روا مې خستو، دا والا یو سیل فیبروبلاست سیل. په دې کې دننه دا نیوکلیس دی، دا پکې ډي ان اے ده، د دې کې یو جین دی، یو پروټین جوړیږي چې هغې پروټین ته ویلی شي کولاجن. خو کولاجن څنګه جوړیږي؟ یو لوی پروسس دی د کولاجن. دا کولاجن چې کله جوړیږي دلته، نو پهله دا په یو شکل کې جوړ شي چې هغې ته ویلی شي پرو کولاجن. دا یو پروټین دی، دا په مخ باندې وړه اوس لاندې موډیفیکیشن پکې کوه، رد و بدل دې ځای کې کېږي، یا شکل چینج کېږي، را چینج کېږي. دا پری پروکولاجن ته اوس دوه کسان راځي. څوک ورته راځي؟
یو ورته راشي پرولایل هایدروکسیلیز او بل راځي لایسایل هایدروکسیلیز. دا 2 کسان رالو. دی څه چل وکړو؟ دی د ځان سره 2 OH ګروپس راخستی دي او دی پری پرو کولاجین په دی پرولین او په دی لایسین امینو اسید باندې ولګي او د دی پری پرو کولاجین نه اوس څه جوړ شو؟ پرو کولاجین. پرو کولاجین چې اوس جوړ شو، دا کار چې کوم وشو دی ځکه اوس په کار دی څه شی؟ ویټامین سی. که ویټامین سی نه وي نو بیا دا سړی کار نشي کولی. د ویټامین سی موجودګي دلته ډیره زیاته ضروري ده. اوس که یو انسان کې ویټامین سی کم وي نو بیا به دا کار وکړي دته به نه میلاویږي ویټامین سی، یا به دا کار وکړي دته به نه میلاویږي، یا کیدای شي چې دواړو ته میلاو نشي، نو بیا به پرو کولاجین نه جوړیږي. چې پرو کولاجین نه جوړیږي نو دا شی به په مخ باندې نه ځي. دا پرو کولاجین خو به اوس بهر راوځي د سیل نه، دا به اوس دې ځای کې لګي. دې ځای ته کولاجین رالو، دغه پرو کولاجین په دې ځای باندې رالو دلته. نو چې دغه ځای کې اوس پرو کولاجین صحیح نه جوړیږي نو دا ځای به کمزوری وي، نو ځکه دا رګ وشلیږي. کولاجین خو ډېر قیمتي پروټین دی. زموږ په بدن کې 10% پروټین چې څومره هم دي دا کولاجین پروټین دی. ټولو نه ابنډنټ پروټین اف د هیومن باډي دی. د ټولو نه زیات پروټین چې په مونږ کې وي هغه کولاجین پروټین وي. دا مونږ ته سټرکچر راکوي. دا سختوالی چې په دې سرمن کې راغلی دی، دا لچک چې په سرمن کې راغلی ده، دا څه د وجې ده؟ د کولاجین د وجې دا ټول لچک راغلی دی. دا سرمن داسې راونیسه، واپس یې پرېږده، واپس خپل ځای ته لاړه. څه پلاستیک خو نه دی که نه چې واپس په هغه ځای باندې پرته ده، نه، دې کې لچک دی. دا د کولاجین د وجې. او دا سخته هم ده، هډوکي ته نقصان هم نه ورکوي لاندې. دا شوک په پیله دی ابزورب کوي، هغې نه پس به لاندې هډوکي ته نقصان ځي. نو دا هم د کولاجین د وجې. دغه پرو کولاجین بیا وروستو لاړ شي ټروپو کولاجین ته. او دغه ټروپو کولاجین دا سیل نه بهر خبرې دي. ټروپو کولاجین به اوس بیا څه ته ځي؟ فایبرز ته. کولاجین فایبرز اوس به دغه فایبرز یو بل نیسي او سرمن او غوښه به جوړه شي. دا کار دی. خو اوس که چېرې د ویټامین سی کمی راغلی، دا یاران نه راځي، بیا صحیح کار نشي کولی، نو بیا دلته کې فایبرز کمزوري وي. چې فایبرز کمزوري وي بیا په نسه خبره ده، دیوال شلیږي او وینه بهر راوځي. دا و د کولاجین دپاره د ویټامین سی کردار. اوس ویټامین سی چې کوم دی دا کار کوي ایز ا څه شی؟ ایز ا ریډیوسینګ ایجنټ. مطلب څه شی دی؟ ریډیوسینګ ایجنټ څه ته وایي؟ مطلب دا دی چې ایز اینټي اکسیډنټ. ګوره دې خبرې ته غوږ یې دی. موږ کوو خوراکونه، موږ کوو نسوار، موږ کوو سیګرټ، دا ټول سامانونه موږ کوو. موږ بهر ګرځو، دوړو ته ګرځو، موږ دوړه تېرېږي. دا خو ټول څخه ماحول دی. دغه د شپې هسې بیټري وه، هغه بیټرۍ مخې ته څومره پارټیکلز اوړي راوړي. دا ټول سامان زمونږ لاندې تېرېږي، ډسټ مو تېرېږي ټول. مونږ پولنز وغیره خوراکونه، بوټي، هر شی خورو. په دې کې زموږ لاندې جسم ټول ډایجیشن کوي، د هاضمه کوي. د هاضمې په دوران کې څه څیزونه جوړ شي چې هغې ته وایي ROS ریاکټیو اکسیجن سپیشیز. دی کې کیښې دي، دا ټوپونه وایي راوایي، سیلونو نه وځي راوځي، مایټوکونډریا ته وځي راوځي، ډي ان اے ته ځي راځي، ډي ان اے کې میوټیشن کوي. دا هغې ته ډي ان اے اډکټس ویلی شي. دا ROS ودرول ډېر زیات ضروري دي. د دی سره الکترونز دي، سنګل الکترونز دي ورسره، پیرز فارم کې نه دي، لکه شرافت په دی کې نشته ده. دی ټوپونه وایي راوایي. دا کسان ودرول ډېر زیات ضروري دي. او د دې د ودرو دپاره زموږ په جسم کې د څه ضرورت دی؟ د اینټي اکسیډنټ ضرورت دی. او ویټامین سی څه شی دی؟ ایز اینټي سټرانګ اینټي اکسیډنټ دی. نو انسان چې کله ویټامین سی اخلي نو دا د دننه چې څومره هم ROS جوړیږي زموږ په بدن کې د میټابولیزم په دوران کې، شپه ورځ ګوره میټابولیزم روان دی. که ته ودې که ته ویښ، که ته خوراک کوي او که نه کوې، دننه هاضمه روانه ده خامخا. سیلونه ټول په حرکت کې دي، په هغه کې دي، مشینري روانه ده. نو هغې کې ROS جوړیږي او د هغې د ودرو لپاره دا شی ډېر زیات ضروري دی. نو دا پکې کار کوي ایز ا ریډیوسینګ ایجنټ. دا دی ته الکترونز ورکي. لکه دا یو ROS دی، د ده سره یو الکترون دی، د کې کیښی دی، دا ټوپونه وایي راوایي، دته د بل الکترون ضرورت دی، د هغې پسې ټوپونه وایي. نو دا ورته څه شی وکړي؟ دا ورته وایي چې راشه ماما دا الکترون دا یو الکترون زما نه واله، ویټامین سی ورته ووایي.
وایي. نو دا چې دته الکترون ورکي بس دا ویټامین دا ROS چې کوم دی دا اوده شي، بس بیا کار نشي کولی. دا دغه نو د دغې د وجې دا ROS که انسان کې ډیر وي نو انفلمیشن کیږي په بدن کې، ایون خطرناک میوټیشنز کېدلی شي چې هغې نه بیا وروستو کینسر لګي. کینسر څه شی دی؟ خو میوټیشن دی که نه. دا د دې د وجې هم کېدلی شي. نسوارو په سیګریټو کې هم دا شی زموږ ډېر زیات تیریږي، په سیګریټو کې سپیشلی. نو د ویټامین سی دغه سامان رانیسي، دا دغه کار کوي. بل د ویټامین سی ډېر اهم کار چې کوم دی هغه دی آیرن ابزورپشن. آیرن ابزورپشن زموږ په کولمو کې لاندې وسپنه پرته ده چې موږ په خوراکونو کې اخلو یا لاندې بکټریا وغیره جوړوي. دغه آیرن په دوو شکلونو کې دی، یو شکل یې دا دی او بل شکل یې دا دی. ټیک شو؟ دا ډیر زیات اکسیډایز شوی دی، دا لږ اکسیډایز شوی دی. ویټامین سی چې کله راشي انسان په بدن کې، ویټامین سی ما په خوراک کې وخوړلو، نو د ویټامین سی سره چې کله دا آیرن ولګي دا نو ده ورته څه شی ورکي؟ الکترون ورکي، چې دا یو الکترون زما نه واله ظالمه خواره خوله دې نیولې ده. د Fe+3 نه څه شی جوړ شي؟ Fe+2. اوس دا آیرن چې کوم دی دا ډیر زر جذب کیږي د کولمونه، نو د آیرن ابزورپشن کې مدد کوي څوک؟ ویټامین سی. دا د ویټامین سی ډیر اهم کارونه دي. اوس یوه بله قیمتي خبره واورئ چې انسان ویټامین سی په ځان کې دننه نشي جوړولی، خو دا غواګانې او دا سپي وغیره جوړولی شي. تاسو ته ما ویلي چې څومره هم دا ویټامین سی چې کوم نومونه موږ اخیستي دي دا انسان نشي جوړولی، خامخا به ته د بهر نه اخلې. د ویټامین ډیفینیشن هم دغه دی، خو په سپي کې یا په غواګانو کې ویټامین سی دننه جوړیږي. ساینټیسټ وایي چې په انسان کې دننه یو پروټین خراب شوی دی او په دې خرابېدو کې لکونه کاله لګېدلي دي، او دغه پروټین نوم دی ګولو پروټین دی. دا پروټین دی چې دا د ویټامین سی د جوړاو دپاره، یعنی په بدن کې دننه خپله د دې د جوړاو دپاره دا پروټین ډېر ذمهوار دی. د دې نه بغیر به ویټامین سی په تا کې دننه نه جوړیږي. په مونږ کې دا پروټین خراب شوی دی، نو دغه پروټین د انسان والا دی ګولو پروټین ته ویلی شي ګولو پی، یعنی سوډو پروټین، د دروغو والا پروټین، خراب پروټین. سوډو مطلب دروغ، یعنی فالز، کار نشي کول، نون فنکشنل دی. او په غواګانو کې چې کوم د ویټامین سی والا پروټین دی نو هغې ته ویلی شي ګولو. دا صحیح پروټین دی، دا فنکشنل دی. نو هغې که په ګایې کې ویټامین سی وانملي نو جسم ورته جوړوي، خو مونږ ته پکار دی ویټامین سی په خوراک کې. زموږ جسم ویټامین سی نشي جوړولی. خو ویټامین سی ریچ فوډز کومو خوراکونو کې ویټامین سی ډېر زیات سیوا دی؟ نو نمبر 1 سټرس فروټس، کینو، مالټا، لیمبو، یا تروش فروټس وغیره یا سبزي وغیره چې کومه ده په دغې کې ویټامین سی ډېر زیات دی. ورپسې په امرود کې، دا سپیشلی تازه امرودان چې کوم وي په دغې کې ویټامین سی ډېر زیات دی. ورپسې پیپرز چې کوم دي، دا شنه مرچکي، هغه غټ مرچکي دي که نري مرچکي دي، په دې کې هم ویټامین سی ډېر زیات دی. ورپسې بروکولي هغه د هغه غوندې د ګوپي غوندې یوه سبزي ده شنه، دغې کې ویټامین سی ډېر زیات دی. انسان ته څومره ویټامین سی پکار دی روزانه؟ انسان ته پکار دی د 70 نه والا 90 ملی ګرام ویټامین سی پکار دی. د سړی او په ښځه کې لږ فرق دی، سړي ته لږ ډېر پکار دی. بیا که ان کیس زنانه پریګننټ وي یا لیکټیشن حالت کې ماشوم ته پی ورکوي نو هغې ته د ویټامین سی لږ زیات ضرورت دی. یو سړی سګریټي دی، سموکر دی، نو په سموکینګ کې اکسیډیټیو سټرس راځي، لاندې په بدن باندې لوډ راځي، څه خو د بهر نه کیمیکلز ورځي، څه لاندې هغه د سای مسلې راځي، انسان کې د اکسیجن کمی راځي لږ غوندې په څه ټایم کې، په څه اوقاتو کې، نو هغې د وجې اکسیډیټیو سټرس راځي. نو چې اکسیډیټیو سټرس راځي نو ROS پکې دننه ډېر دي، او ROS ودرو دپاره ویټامین سی پکار دی. نو دته بیا تقریبا 30 mg ویټامین سی دته زیات پکاري، 25-30% mg ویټامین سی ایز کمپیر ټو ادر چې کوم نون سموکرز دي. په یو لیمبو کې تقریبا د 30 نه والا 40-50 mg ویټامین سی وي. اوس خو ضروري نه چې موږ صرف لیمبو خورو، موږ سبزیان هم خورو، موږ فروټس هم خورو. په دې ټولو سامانونو کې ویټامین سی دی. په بله شنو سبزیانو کې یا فروټسو کې، تازه فروټس کې ویټامین سی ښه کافي دی. داسې نه دی چې ته اوس لیمبوانو ته ولګي چې کله ویټامین سی انسان په بدن کې ډېر زیات وي، یعنی اوور شي، نو د هغې د وجې اوکزلیټ فارمیشن کیږي.
اوکزلیټ څه شی دی؟ دا هغه څیز دی چې کوم په ګردې کې کاڼی جوړوي. اوکزلیټ نو د ګردې کاڼی جوړولی شي که انسان مسلسل په مخه ویټامین سی ته لګېدلی وي. دا د ویټامین سی تعارف دی. ګورئ به سونا ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. تھینک یو ویری مچ.